لندیک کرد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبالسند المتصل مني إلى الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة الجعفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى ومتعنا بعلومه آمين. قال بسم الله الرحمن الرحيم باب كيف كان بدء الوحي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقول الله عز وجل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وبه قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا يحيى بن سعيد الأنصاري قال أخبرني محمد بن إبراهيم التيمي أنه سمع علقمة بن وقاص الليثي يقول سمعت عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعنهم على المنبر يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لامرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. درود شريف هو آية. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. معزز علماء کرام، طلباء عزام، دغه مجلس حاضرین مسلمانان ورونو، نن په دغه مدرسه خیر العلوم کې د بخاری شریف او د اخیری کلاس زموږ د دینی علومو دینی شرعی علومو یکم تمنگ دا دور حدیث کلاس وای داغ افتتاح دا او محترم رور جناب حضرت مولانا داود شاہ صاحب زید مجدہم
سره د خپل مدرسینو حضراتو او د معاونینو دوستانو د دې مدرسې خدمت کوي سیکنډ ټیم دویم ټیم او د دې مدرسې فایده ستاسو مخکې حاضره شوه ښکاره شوه چې نن پکې د دوره حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم د بذات چې د هغه نه مبارک خولې نه او د مبارک سینې نه کومې خبرې راوتې دي او د هغې د مبارک وجود په کومو افعالو اعمالو باندې مصروف شوی دی او د هغې د مبارکو سترګو مخکې صحابه او څه کړي دي نن د هغې احادیثو د عظیم کتاب بخاری شریف افتتاح کیږي. زما ورور په مخ د ځمکه دې کتاب بخاری شریف له خدای پاک ډېر لوی قبولیت ورکړی او دی ولا ولې ورکړی او زمونږ د علماو دا یو تقریبا که بعد یو شعر ذمه قلیله دواله و مدله اختلاف لري نو وي به لیکن مما یعتد بقولهم علماء محدثین پشت در پشت په دې خبره متفق را روان دي چې اصح الکتب بعد کتاب الله یا بعد کتب الله الصحیح للامام البخاری د صحت په میدان کې د دینه مضبوط کتاب نشته. بخاری شریف د دې نوم نه دی دیله د دې کتاب ملا صاحب یو اوږد نوم یې ښی دی الجامع الصحیح المسند المختصر من احادیث رسول الله صلی الله علیه وسلم وسننه و ایامه. اوږد نوم لري خو دا نوم یې اوږد دی نو جامع د امام بخاری وته یا صحیح د امام بخاری وته عامون وته بخاری شریف وایو. دا بخاری دا د دې ملا صاحب لقب دی ولې ځکه دا ملا صاحب پیدا شوی په بخارا کې دی نسبت بخارا ته دی نو هغه ته امام بخاری وایي د دین او د یو فن او د یو علم مشر امام بخاری. د ده نوم محمد دی د پلار نوم اسماعیل دی د نیکه نوم ابراهیم دی د نیکه د پلار نوم یې مغیره دی او د نیکه نوم یې بردزبه دی. دا بردزبه د مجوسی او په مجوسیت مړم دی او د نیکه پلار مغیره دا یو والی تیر شوی دی د بخارا یمان جعفی د هغه په لاس مسلمان شوی دی نو دی چې د چا په لاس ایمان راوړي هغه ته خپل نسبت کوي د لقب دې ته ولاء الاسلام وایي نو ده ته یمانیم وایي او جعفیم ورته وایي او بخاری ورته ځکه وایي چې بخارا کې پیدا دی. ما د ده هغه کور لیدلی دی چې کم کې دی پیدا شوی دی په بخارا کې زه تلی بیا پکې یو مدرسه جوړه شوې وه ما تپوس وکړم دا مدرسه څومره قدیمه ده یاره وایي تقریبا شپږ سوه اووه سوه اته سوه کاله مخکې دې دی ما دا مدرسه جوړه او پکې څوک طالب نشته جرنده پرته ده. خدای پاک دی کتاب لړې لوی قبولیت ورکړی بخاری شریف نه او دا ولې دا د اخلاص ډېر زیات و او چې کلم په یو انسان کې اخلاصی او نیت مضبوط د الله د رضا د پاره نو دله خدای قبولیت ورکوي د ده کتاب له خدای پاک قبولیت ورکوي. حدیث د بخاری شریف نه دی اذا حب الله عبدا نادى جبريل چې خدای پاک دا مینه نه وه د صحابه په زړه کې مینه وه صالحینو په زړه کې نو الله ورسره د مخلوق مینه بیا پیدا کړي دې ته قبولیت وایي خدای پاک ولا قبولیت ورکړي نو اخلاص یې ډېر زیات و نو الله ولا قبولیت ورکړي نو چې کوم مشران سپینګیرې او
بالغانو لوی شاگردانو نسترگی پیروست چنیا سمرا دم استادان دی وید اکثر تاریخ پیدائش و دا پیدائش زی تاریخ وفات و دا وفات زی او دا سفرونو چه کم کم زی تتلی دی دارا تطول معلوم دی لان مور سر حج لان یو دیو یو ارور و احمد چه حجیو که او تواف وادا چه خلق و تا تواف رخصت و یغیو که نو دی مور طویلا بچی دی رکوٹی وی موری تازه دا اللہ نسل غفتی وی بچی دا حضور پاک دا حدیث و علم لان نوی حدیث خودی علاقه کی دی مکہ و مدینہ کی ما پرید و تزا چه دا حضور پاک حدیث دا کم نو بچی چه تا دل نسوک شکای بیا آغا زمانه که نه فلینکوچو نه جهازو نه تیلفونو او نه انترنیتو اسنو موبیلی نه نو دا بچه چه اس پریدم زرگونه میله لره دا بسکی دا ماشو نمور دیرو جلل و اللہ تا لا سجد که بیت اللہ تا مخکلی وی اللہ دا بچه ماستا دا پیغمبر دا حدیثو دا پارا غخته ده اللہ او دا حدیث خودل تا دیز خودل تا نشم پاتے که ده دا سر خود نشم کرده ده او دی دا زایا نشی خدا آیا لو پر نشی اللہ گڑ وڈ نشی ازمانا پا دی ملکونو کرده دلی ده او چه چا سر با دا رسول اللہ مبارک یو حدیث دو دریو دی باتی یادول مولی کلمه او سنگ سچلے کرده ده اللہ اکبر پی پا ما دا سی وقت تیری شوی دی چه ما پا یو یو او پا دوو دوو بادامو گزارا کرده ده شواروز مولانا انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ پا تاریخ کیلئی کی تیرے سرخوا کے ہزارہ بٹگرام تاکوٹ کی عالم تیر شوی دے مولانا عبدالخالق تاکوٹی میماد آغا دا برکت علم حاصل کردے مولانا عبدالخالق تاکوٹی دا آغا دا برکتنا سنگ میں دا آغا دا برکتنا علم حاصل کر وی آغا لامور ڈوڑے پخکڑے وی ولی اچھکڑے وی نو بسترہ کی بیزان سر گرزو لے نو چھوگی بشنا بے خوش تکڑا نو سبا مو خوڑا سبا آغو خوڑا پا دے علم حاصلے حاصلش پا بخورے پا پیس بکو نو علم نا حاصلے پا انترنیٹ علم نا حاصلے پا مکتبو شاملو پا دروغ جنو کتابو نو علم نا حاصلے در نیٹ کون ولی مکتبو شامل گورم ٹول دروغ دی ٹول کتابو نو پا دروغ دن نا پا کی لکل ٹول دروغ بخاری پا کی در ٹول حدیث پا کی منگلت لکلی اعتماد پہ ہونا کی ما پہ یو سو تجربہ کھڑے دی پہ انگلینڈ کے اوپا امریکہ کے اوپا یورپ کے چھے دا کتابوں نو زخیرہ تالولی کے لیشے ہو پنیٹ کے دل وردن نکی نو پاگی بس اعتماد دا حدیث پہ مکتبہ شاملہ کے دا پہ بخاری کے دے منگل روایت ورشاو گورا بخاری کے نشتا شاملہ کے رشتا نیٹ نا علم نزدہ کے بیدنوں کے با مبتلا کے مشقت بکے کتاب بگو رہے خواہو با طالبان دا کور نلریو پا کلونو بلریو پا کلونو ما تخپلا یو طالب وی یو طالب پا خپلا دما بابا جی سرے والا دورا کولا وی لس کالو شو چی ما کور خز بچی مورس پلار پستر گونے دلی دلی افغانستانو ولی وی سبق لاغلی او بیا یو بل چانا حکایتن مانو لی دی حکایتن میں تیوری دلی دی وی بل مرگرے میں شل کا لپس کور تلا اللہ ما شمس الحق افغانی درور دلاسا روٹے زمان کے لئے کہ جبا دا جبا آگے اوبشنی دی جبا خو پی جانا کنا زیادہ اوبشنی اوبی پکی نو روڑے اوڑلا رو رو کار کاو پٹی کنو دا اگر ترکاریو خوڑن آگئی پا دے با دے جبیو پاک بکی واچو چی سالن کم نخکارا نشی رو رو امین بابا خدای پاک دے با خیغا با دا قصہ بخپل اکولا مشی رو رو ترکاری والا یاوڑا چیو کتا چی نوڑا یوچی تک لات جبیو با بے بس اگر پیشو چی شیخ خودا خوڑا لے دے و منگتا بکی جبیو با چولی دی ناغو والا سپیڑا ورکلا نو لار وی او دی والا دا
نامین بابا بابی ویدا مولیو سپیڑ ورکڑی دا داشی تے جوڑ دے کلا دو میں ورکڑی وجے سب تے جوڑ دے ارے خوش تھا با بقدر الكد تكتسب المعالي ومن سهر الليالي ومن وجد العلا من طلب العلا سهر الليالي ندا پدو دو بادام گزارا کرے او حضرت احتیاط سو نہ کرے یو ذل و تچاوی یو ملا صاحب سرا د رسول الله مبارک حدیث دی او پسلا یو میاش مزلی و پسیو که یو میاش نو چه لال تا پسیو که نو چه آوات دوی که آقا نخو از تخته دلی دیو دی زنگل تا دلی نو دوی وقت سل دا یکم زنگل تا ور پسی لال نو دا از چه خلق رانی سی نو تس زوله و تر آغون نکی زوله که سوی نا لکه چرک تا چه تش موٹی خلق نیسی دو که ورکی زوله غون نکلی و نو از راغی نو راوی نی و نو زوله خکتا وردار نیمان بخاری و تاوی وی حضرت دے زولے کی دے سو اسم پکینو وی دا دے ولی را گونڈا کڑیوا وی دا اس میں پیرا نیو کانا وی انا للہ و انا الیہ راجعون وی ما تا خوچاوی چی تا سر در رسول اللہ مبارک یو حدیث نے ما ہو تا پس یو میاش مزلو کو وی رازا یو ندی دیر دی چی دا تیو خیم وی اس میں ندی پکار اس سر دی دو کاؤ کلا یریگم ما سر در رسول اللہ مبارک پا حدیثو کی دو کاؤ نکی دون احتیاط او یو دل د کشته په سفر ته زموږ دا مولیان صاحبان خو وي سادهګان د دنیا په کار کې دومره تجربه نه لري پیسې ورسره وي هغه یې شمېرلې اوس یو غل ورته ګورې شمېرلې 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 چې وې شمېرلې ته یې لکې واچولې غل ورته ګورې پیسو شمېر غل ته پته ولې دومره شی دی دی ملا صاحب سره او د تیلې دا رنګ دی او دی مزې دی روان شو غل ورپسې شو یدی کشته تا و خد غلم ور پسی و خد بخاری رنا نو دی ام خول تا و خد پیسی برامد نکل نو چی یو حدیث بیولی کنو قلم بی تیرکا و دلرگی قلم با ابورا بیندان سر جمع کول نو چی بل بیولی کنو بیا بی قلم تیرکا و نو چی آواتوی سیب یو دل خوچ قلم تیرشی نو دیر حدیث پی لکی لکی گی ارزل لقلم تیرکی ویدا بورا می پکار دا نو چی کلا ملکی دن و وسیعتی ہو که ویدا آغا بورا دا چی پا ما دا حضور پاک حدیث مو او دا هر حدیث نمخ که دور کات نمز نو دیکی دا مکرراتو سر تقریبا کم نو دی کتاب لی و نیم زارا کارات تقریبا غسل کرده و نیم زارا والا استخاری کرده او تقریبا پینزل لزر رکات و لمنس کرده نخده با قبولیت ورکه که بنا ورکه دیو جی تا کتاب چی چانی خلاص کرده مونگ ورطا مولا نوا مونگ پیتماد نکو او مونگ سند نورکه دا قبولیت لیکن برجنو تا سبق نخیم لا و ذل العلم استا بچی دا نور و طالبان و سر یوزه کینی خواه گنی نخیم وی زما دا علاقی نوز وی دیر اخر اگه ظالم تا خوی خیره اکنی اخو دی تباک دا بخارا نراغی سمرقن تا دا تاشقن نتر سمرقن دا پوری زتلیم سلور گنتی دا تیز نمون پا سلور سلور نیم گنتی که رسیدلیم کلا روغی نو دری گنتی دری نیم مزل نو دا سمرقن نا یو چوبیس یا بیس بائیس کلومیتر دا بخارا پروڑ اگه زمانه که بیوتا خرطنگ وی اس وقت قری اسماعیل وی اگه که رشتداران ور تا دیرش نو چاواتا وی دا سمرقن والی مستاد اخراج فیصله کردی دا جلاوطن کهی دی پریدی دینا دا اختر شپا و لا سیلا تا وچید که سمر الوی عالم قسم پخ دیده چی قبر تاو دریده برای مادل قبر جوڑ کردی لان دیره دا خپل قبر دی اگه تا سوک نپریدی خومنگ تا اللہ اجازت ملاو که لان دی قبر تاو دریده سلام مخکش اللہ تعالا سوچت که او سوائی اللهم قد دواقت علی الارض بما رحبت فاقبزنی لیکا غیر مفتون خدا استا سمر فراخ از مکه دا سمر الوی از مکه دا و پا ما تنگ دا زما زیبه گنشتا اللہ خدای ما زانتا قبس کا خدا فتنه دا مرگمی و ساتا
نو دا مرگ سوال خو گناه دا حدیث که من انا اولاد وفات شو. نو عالم خوب بولید نزده کلی رسول الله صلی الله علیه وسلم گن مرگری و سردی حضرت سکه وید امام بخاری استقبال تر آغلی من وی شکی شم پاس میخ پوانو نه خرتنگ تاور سیدم چلانم دا جڑا چغی می واره ده ما وی لک دا خلق ولی جانی وی لک سات مخ که امام بخاری وفات شد دا سیمولا دا کتاب لکلی ده که دا زنکدن پا وقت که دا نزع پا وقت که دا روح استقبال محمد مصطفی که صلی اللہ علیہ وسلم او چه خاقی که قبر نبا خوش مهد و شاگردانو ما خوره چوله و خلقو با دا خوش مهد پارا تختول بیا شاگردانو پا قبر لرگی که خوده او خدای تا سوالو که چیان اللہ ترده دا کرامت کارا که مون پا غم اختیو خوره پی بیا بیا چو او خوشبو بیا بنده او قسم ده چه دود ریدم نما یو کیفیت محسوس و رده دا قبر بخواه قبر رانه یه رشو چه خدای سو یو کیفیت را باندې راغی یو هیبت را باندې راغی الله و ایم صدلتا سوچ کے پروتا گڈی اس پیسے وہی وقت میں دل لگ در کڑو تا سو ډیر بار رو زه رو دے ما صبر کا بیا را تا خدای پاک ذہن ترا سند را واچ یاد میں خوا وقت سره میں ذہن نو زان نہ میں شروع کلا فلان کی استاد غد فلان کی نا غد فلان کی نا زازا غد امام بخاری امام بخاری بیا د فلان کینه دا سند مې وجد استاسو مخ کې یحیی ابن سعید انصاری محمد ابن ابراهیم تیمی او علقمه ابن وقاص لیسی هغه د حضرت عمر نه هغه د رسول الله مبارک دا حدیث او اخیری مې مو باب و نضع الموازین القسط لیوم القیامه و ان اعمال بنی آدم و قولهم یوزا امیم اوه تردا کلمتان حبیبتان پور دغی ملاسب دا کتاب عظیم کتاب دا حدیث و ذخیرہ سو سمر الوی صلی دی لکن کے او کتاب دا سدے کتاب دا زراعت ندے کتاب دا باٹنی یا دا سیوکس یا دا فیزکس ندے کتاب دا میڈیکل یا دا انجینئرنگ ندے کتاب کی سدی تول دا رسول اللہ مبارک نقشہ دا پکے عقیدہ سنگوا او دا عقیده متعلق سوی لیدی عمل سنگ کرده دی دا عمل متعلق سو فرمائی لیدی معاملات سنگ و جهاد سنگ کرده دی او اخلاقیات سنگ حتی دا رسول اللہ مبارک سرگی سنگ و سرگ و رنگ سنگ و دا سپرگ و سپینی سنگ و توری سنگ و ویخت سمر سپینو پک کم کم زیکی و احا سرگی گنده و کوک دیوی قدرتی طوره وی ای ها روزی او بل سر جنگی دلی وی کنا نره وی غاخون سنگو میانس که پکی پاسیل دا غاخون وو کنا زن مبارک سنگو نوکان سنگو گوت سنگو وی لاس که دل تا غوخ وو کنا پخ پو غوخ دکا وو کنا پلار بسنگ تا خوب چه بکاو خلین آواز با وطا کنا قسم پا خده که دخپل پلار دم را حالات انسان تا معلومی صحابو تا جو سمر در رسول اللہ مبارک حالت مالی نارسی زبت کلو مت دیرو رسول دلیلی اینی و لیمی و تاوی کسا و تاوی مونگ نخوز داگه حبری ایلی شوی دامیت دا زکاوی دول در رسول اللہ مبارک نتاوی گی رتاوی گی بخاری چی وی در نبی علیہ السلام رو بتاوی گی رتاوی گی سوچ بکی مصنف دا کم درجه و مصنف دا کم درجه مؤلف بوتا ہوا کتاب شورو که دا وحی بابن کیف کان بدء الوحی الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وجه خویلی ری دی خود تابستا مختصر یا سو وجه بے نور وقت پل استازان دا تشریح کئی دیوئی زمان دا کتاب عظمت دا کتاب تشارت دما دا کتاب ساخوا دی خواه کتاب ننه داغ کتاب دی یه دا وحی الهی سر تعلق دی اشارت دی خبر تکی که دما دا کتاب مزامین دا طول یقینی دی که دا شک گنجیچ نشتا ولی استناد وحی تا دی سترگا که غلطی رات لیش
او سړی ته وګوره ملکه دا خو پلان کې دی وایي نه نه هغه نه دی پلان کې دی راځي که نه نه په لاره چې دی ته په ګاډي کې تا ته دا اونې منډې ښکاري نو اونې منډې نه وایي ته منډه وې دا ستا د حس غلطي ده په غوږ به آواز اورې ته وایي جوړ پلان کې راغی به بل څوک یې په خوله به یو شی وڅکې ته به یې دا پلان کې شی دی به بل شی وي په لاس به یو شی وګورې ته به وایي پلان کې دی هغه به پلان کې وي په دې سیزونو کې غلطه د غلطو گنجائش تا هغه حس مشترک او عقل هغه سیزونه خو به پرېږدو لیکن وحی کې د غلطه او د خطای اس قسمه گنجائش نشته جلی ده او که خفی ده مطلو ده او که غیر مطلو ده زما کتاب مزامین هغه دي چې متیقن یقین پې کوه نسبت یې چاته دی لکه وحید او بلا مواورا من خو طالبانو ته ډېرې وایو عام دوستان ناست دي بل څه وایي د وحی نه شروع کوي فطري غذا د روح څه شی دی وحی ماشوم چې پیدا شي بدني غذا پیل نه شنوما په پیو کېږي په آب و هوا کېږي آب و هوا پی او د روح نشونما چې کې په سبه کې په هغه سیزونو به کې چې کم د وحی سره نسبت لري اصل خو روح د بدن خو نه دی بدن خو صندوق دی د روح د جامو دپاره جامې اصل دی بدن خو خندوق خو اصل نه نو وحی نه شروع یو درې وجې نور هم دي خو دا به کافي وي بیا حدیث راوړي زه بس صرف یو جلکې درته ویم نور به استادان درته خبرې کوي حضرت مولانا داود شاه صاحب دا خوب لیکل لیدلی دی هغه خوب سرې پرشتونه بیا د نیت حدیث یې په عمل کې راو دنیا کې د عمل تعلق چا سره دی د نیت سره دی که نیت خو ثواب به میلو شي نیت خرابو ثواب نه میلوېږي او په آخرت کې د عمل تعلق چا سره دی وزن سره که درون و مقبول او که سپکو مردود نه ځکه په آخر کې هغه راوړو د وزن په اول کې دن صرف ستاسو مخکې دا ویم چې د نیت د حدیث په اول کې ولې راوړو ما وایي یو وجه چې د عمل تعلق دنیا کې نیت سره یو شو دویمه دویم د اظهار کوي مونږ تاسو ته چې زما مقصد د دې تالیف نه رضا الهي دی ګوره نیت حدیث زیر په مقصد خو یې پوهېږم الا ما هاجر الیه نو که دومره لوی عمل ولې نه دی او چې د خدای دپاره نه څه شی دی لکه مردود تا ته اشاد کوي او لمر امانوا هغې کې یو بله اشاره درکوي چې ګوره چې نیت څومره عالی نو ثواب همره ډېر دی او چې نیتونه څومره ډېرې اجرونه هغه مره زیات دي او چغې نه مخکې څه وایي وایي ما د رسول الله مبارک نه دقه ځای کې یو حدیث اورېدلی دی په دا غوږونو د ما د هغه منځ کې بل څوک نو په مې ځان پرې کړی دی مې یاد کړی دی بې هوشه شو چغې یې کړې چې هوش کې راغې بیا یې ووایي بیا بې هوشه شو چې بیا هوش کې راغې بیا ووایي بیا بې هوشه شو خلکو ویل که څه جنجال دی راوړه زموږ شیخ دی مړ کړ چې بیا هوش کې راغی نو بیا وایي ما د رسول الله مبارک نه دقه دی دا حدیث اورېدلی زما د هغه منځ کې بل تللی دی دلته څه نشته بل ته وایي وایه که نه تا له خو مې ښه ځواني درکړې وه الله جهاد به ونه که شهید نه شم ستا په لار کې وایي کذب ته دروغ دی وایي فرښتې به م وایي کذب ته دروغ دی وایي وایي تا دې له جهاد وکړ لیقال انه جریء چې دا خو ډېر زړور او پهلوان او بهادر دی ریاکاری نو